د پکتیا او هندو سکه وادوال وای په گردیس کې ورته خپل په خوانی او نو ځمکه او کورونه ور کړ شي غواړي بیرته خپل ټاټو به ته په ګرځېدو همدلته میشي دوی وای په گردیس کې ځمکه لاندې شوی او یا د وسل لپاره د کورنۍ او زیاتې دو ورته کافی نه دي او غوښتنه لري چې دولت دې ستونزې ته پاملرنه وکړي دو دوی له ډلې وسمال په گردیس کې یوازینی سوګن ډاکټر جگمنگ سنگ بشر دوست چې یونانی دواخانه لري ورسره د خلکو له چلند د خوښي خي او له مسؤلونو غواړي چې دوی د کاروبار پراخېدو کې ورسره مرسته وکړي موږ گردیزیان چې راسي اوس نیمې کورونه هېڅ شی نه لري سابقه جایونه سې دي د خلکو د زوړ بازار کې دي هغه ټول لس متره هم نه دي زوړ بازار هلته جای د پاتې کېدو هم نه ده دولت نه خواهش لري چې یو جای موږ ته راکړي چې موږ سیکان هغلته خپل جای جوړ کړو خپل کورونه هغلته جوړ کړو یو ښه قلا ترې ته وکړو هغلته یو دوکان مکان هم ځانته جوړ کړو کرایې مو هم له وسه نه کېږي ټول پریشانه یو والا جگمنگ سنگ بشردوست وایي چې له کورنیو جګړو مخکې په گردیز کې دوی لسګونه کورنۍ اوسېدل خو په خبرې اوس مهال ډېری کابل غزنی او هندوستان ته کډه شوي دي زه یو کس یم خو اوس زموږ خلک کوشش کوي چې څوک مسافر شوی د هند ته کابل غزنی دغه ځایونه بیرته راسي حکومت نه دا غواړي چې زموږ دغه درمسالونه هم موږ ته جوړ کړي ټول ړنګې دي هغه کوچیانو چې په جنګ کړي وو ټول ړنګ کړي دي هندوسوزان مو هم ړنګ ده د گردیز اوسیدونکي او مدني فعالان وایي چې د خوست په پل سیمه کې د هندوانو او سکانو د جسدونو د سزولو ځای د خلکو لخوا نیول شوي او کلوندې پکې کرل کېږي دا خو سیده ده د هندوانو مځکه وه د هندوانو ځای و دلته لکه مړي کې سوځول موږ دغسې خلکو کش پې کړی کش یې کرلی ده نو داسې د دوی مځکې ډېرې غصب شوي دي او کېدای شي نورې مځکې هم ولري دلته هندوانه او داسې به غصب شوي دي د ډاکټر صاحب نجیب په وخت کې تقریبا پکتیا کې 50 کوره اهل ونوز او سیکان اوسېدل چې ډېر ځمکې کورونه او دوکانونه یې دلته لرل زاړه بازار کې دوی ډېر کورونه وو او هغه باغ چې دوی درلوده هلته به خپل مړي سوځول هندوانو د پکتیا والي شیم خان کټوازی وایي چې موده وړاندې د یو ولایت سیکانو او د هغوی استازو ورسره په لیدنه کې خپل ستونزې او غوښتنې شریکې کړې دي تم اسی لیس راوړی کوم چې څوک چیرې سي د تاسې ځمکې د اسناد لري غسوې په غو دکې درته خلاصو او تاسې خپل ځمکې تسلیمو دومره برخه کې زموږ واده هم دغه د نه یوازې پکتیاوالو سکانو سره چون دی افغانستان کې سي افغانان سکان سي دی هغه د بزنس خلک دی موږ ورته دلته په شارګوټ کې نمره ورکول او ادم ورکول ورکړي دا په عین حال کې مو دی ته دی یو مارکیټ ورکول سي موږ راتلونکي کې دی ته یو جلا مارکیټ جوړ سي د خپل بزنس مخته یو سي او امنیت خوندي سي یوه برخه ته سمګه بده جنو تلو راغ د مندر د ترمیم برخه ده ولایتي اداره د اجمنه کوي دا چې په گردیز کې سکان خپل ځمکه او جیدادونه کم او د دوی اړتیا نشي پوره کولای نو د مامورینو په نوې جوړیدونکو ښارګوټي کې ورته یوې ونمرزمکه ورکوي